دا په داسې حال کې دا چې څو ورځې وړاندې د زندان څخه خوشې شوي طالب بندیان یو ځل بیا د جنگ میدان ته د ورتګ راپورونه ورکړل شوي وو او حکومت ادعا کوله چې طالب پر خپل ژمنو عمل نه دی کړی. اوس تازه طالبانو د خپلو بندیانو په اړه بشپړ وضاحت ورکړ او داسې وویلې دا چې طالبانو تازه سویل دی. هیله دا ویډیو را سره تر پای پورې وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. طالبان وایي د ژمنې مطابق خوشې شوي بندیان بیرته د جګړې ډګر ته نه ځي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر وایي زموږ د ژمنې پر اساس د افغانستان حکومت له لورې خوشې کېدونکي بندیان به بیرته د جګړې ډګر ته نه ستنېږي. د دې دفتر ویان سویل شاهین ویلي د هوکړې پر اساس موږ خپل خوشې کېدونکو بندیانو ته لارښوونه کړې چې په خپلو کورونو کې واوسیږي او د جګړې ډګر ته دې ستانه نه شي. زمون خلاصو شوی بندیانو ته هدایت شوی چې په خپلو کورونو کې ووسیږي او د جګړې ډګر ته بیا ځلې ولاړ نه شي. هغوی پرې کلک عمل کړی دی، خو زموږ پر بندیانو چاپی وهل کیږي، نیول کیږي او بیرته بندیان کیږي. تر دې وړاندې څو ځل افغان حکومت وویل چې خوشي کېدونکي طالبان بیرته د جګړې ډګر ته ستنېږي او په یو شمېر مواردو کې خوشي شوي بندیان له خپلو هوکړو سره یو ځای ونیول شول او تصویرونه یې د ثبوت لپاره په ټولنیزو رسنیو کې خپاره شول. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شي، ویډیو لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت.